Assalamualaikum. Steady mashay. Chepakhir arughlay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Steady mashay. Steady mashay. Chepakhir mi walidalay. Waalaikum salam. Waalaikum salam. Tos li pege chi motos stravadaye khiva chi inshallah zanna narcam. پختونای او چی تایی او سر ترسه او باشه نن زه تاسی تخفل خبر سانم که خدای که نن زه غرم تاسی سرا یو شای جور کم جمع دی سرا وکم تاسی علا گو پی جنم بلو ریشی زر غولی وام توکوی گپ شپو لیکن پخندو خندو ما خوب وقت در کن لیکن داول می فکر رو که چی ارچه چی پگارد ارچو ایو مطلب ایو بل نخلو ایو بل نیو شای از داکو کچری باشه که خدای کنن زه تاسو سره یو شای جوړوم دای مو موټر ډیر خوند کوي زه هر ورځ چی خام د چی خوک شای دا او هر شی نستعملو چې مونږ تاسو په خپل پوکر کې بزور کې خوست شو ځکه چې مونږ خو نام خدای وطن خوګه منځکه د خدای ما چاته کې مانوي خپل ارتشل روپ منځکه کې هر شی جوړوای شو لیمبو خو زه به څومره لټې وبل سره خبرې وکړم یا به په مطبخ اشپزخانه کې چلان شو یعنې غري کې وعلیکم السلام وعلیکم السلام خو السلام علیکم خپه نه شي زه ټولو ته بیا زه اوب نه شم ورکوه ځکه چې زه په لګیا کېږم زه تاسو ته ورو پورویم چې نن تیشه استعمالوم ویلې استعمالوم چکو ډېر مهم ده په کور کې کسې مونږ ډېر خلک چې که نه ډېر چکون لرو زه خالي دوه درې لرم لیکن ښه چکون لرم ښه تېره دا به ښه دي ته تېره کړم وعلیکم السلام وعلیکم السلام خو انګریزي کې ویلې خبرې دې ته وکړم ویلې پښتوني ویلې نه غږېږې نه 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 انګریزي انګریزي ور بنه خپله ژبه خوان کې دغه خدای مطلب ده که نه لیوان سوره چې مونږ خپله ژبه ورکه کي خپله ژبه ورکه نه کي خپله ژبه دی خپل هنر ده صحیح شوه ادرک ډېر مهم ده صحت ته مونږ پوهېږي مونږ وطن کې خو دا ادرک ډېر مونږ خوټوو په اوبو کې چې ناستې کولمې دي خروپې وي که نه که ډېرې مې وریژې خورې کوچ غوړي دي خوړلې ناست دې ډار شي ادرک چې په اوبو کې وخوټوې وایي چې ښې ناسته ښه وي واشه نن به مونږ لږ ادرک نیم کړو دومره زه دومره نیموم پیاونه چې څومره وي که نه زه سپینوم نه مونږ ډېر شن باید سپین نه کړو وعلیکم السلام وعلیکم السلام د ادرک ډېر توته صحت ته ښه ده خو د غریبې روخلی دا او زه چې څری نیموم په دغه طریقه ټول بېرته ورچوو په دغه اوډر کې ادرک بیا به یو ښکله لیمبو روخلو زه لیمبو سپینوم نور به پورا ورچوم خو کنه خپله به لیمبو اسپی لیمبو ډیر ښه ده صحت ته تاسو خپله پیګه ده ډیر مرزونه ورکوي خدای مونږ خو وطن کې نام خدای اوسه پر دومره مرزونه نه دی روغولي مونږ خپل وطن اوبه چې خو خپل وطن میوې خورو خدای مه پردیو ته نه کو ماکې ځکه چې که په پردی میمانې د زون مړ کو دې مکینې چې په دا وطنو کې د بیا به مونږ کار مه رازرو شي کوشش وکړه چې د بل وطن زړې د مردوړګۍ ای وطن ته رانری خو کنه په غلط نشی دا وطنو کې په مکینو کې شیان جوړېږي هر چاته مراز رغوله ده خدای مه د تېنه بس وکړي دوه لیمبون بوي دا ډېر مهم ده او دلته به زه یوه خلطه برباره کړم دا مې شکاف چې د پوستکي بودې ته ورچوم ایدیا فایدې دي پوهېږی تاسو باید بل یو کور وکړئ د میوې شین نیموی د پوستکي شیانې څه دي دا تریه ما د ونې لاندې ورتریی یا خچ پچې کوی خپل فارم کې څیله کېږي خدای پاکه په خپل بغچا کې وچوی ځکه چې هکې ایدې فایده ډېره د دې مردوړې سرونه چې د دې په د مکینو کې جوړوي جواب خو روکه ومې در سره پښتو شروع کړه آفرین دوی داسې مونتره پښتو یې صبر که زه یو کس قبلوم خو کوشش وکړئ چې لږې خبرې وکړئ ځکه چې مونږ باید ټولو ته موقع ورکړو خو
da se jakše pok sa pa primit za ih. خو جواب رو که بده خود در کوامی صبر که خو گوس بو نور چی ویری چو کلا کلا کسی کلا دیر وطن کی خلارو کنه دلتا خو کلی بل تو سی مون وطن کی تلی خو اصلی کلی دی شو تو سی بخکولی ایوا کلا واسپی نکای خو کنه Hachkwali. Can you give me an orange and a banana and an apple and some strawberries and stuff? Kho. Pukher. Pukher, kher di po nasib sha. Pioz, naver chom khudaya pioz. Kho, za zaob dar kawam yo. خود سال زب نپیگم چی سوگار مخت پشوال؟ انا پو ایوام رو تباوی تا سپین خود دوستی مصر جامی وکای خود ایوا کلا شوا ایوام ملتا شوا لیمبو شوا ادرک شوا دابلو بتر شوا اوز بیوام رناشی Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sangay. Hi, everything good? Hi, Wali. What's your name? Po khair mi dawozu grido. Hi, takhdimun khusta gay. Kana po khanae margali mi munga adi khustiu. Oh, wala stani. Ashi, po khair mi Wali de. استالی ماشه مون در خوشلوگی چه دو خبری ورو کنه بلر می تو داندی وریجی ولی دلی ماز لابو تواشو بیا ما وریجی پا خیکره داندی وریجی مسته دی پوچا ولی به خیخ پا خیخ مونگ لندن نیو انگلین نا سری تخپل خای خشو چی تیمو ویدیوانی کسی وشنان انشالله که خدای کی زدو سی تا زد سمودی جوڑوام کنه زی عرب چی خم دیری جن که مونه پیختنه کی سی زد سری نره خب چیزا بود تو سیستر شریک کمزه که چه اوز خود زمانه که مون ترکم رکم ده گله روزی چه دا وکی لیکن والا صحت چون پخونه کی ده ار خورو پکور کی ده کمونگی سیست کارو رکی نه که خدای کی باید سازه بود تو سی تخکولی شایون پا خوام ورو پا ورو که تو پرگرام چی منگو وقت شی تو خبری ورو اخبار خوست من پزرشی و سا دیش پینده دیش پرشوال چی منگ خوست پر اخبار لخو یا ایغی یا دونه موسا پوز لکی دی اوسا کلا کلا پیود رزی کسوی تلویزون کی یوٹیوب کی خوز کسو اوسا واقع خصوص خوری ندا پاتی بدل شوه دا جوڑ شوه دا دیر چی مخی خامی خونی وی مخی دیر غو محبت و دیر غو پشت داغ دا چی کاش کیوری بیا لور شو بیا دیدنو نوکو
ویلی لورته وی ویلی نه پروا که دومره لورته شوی ویلی نه وطن تا موږ نه یو لور خوري واشه بس مشکلات دي نه یو لور دا وکاو چې لور شو مشکلات ماسون شي خون دا د موږ وطن دا د موږ مځکه دو دا په ټول خپل وطن مځکه چې د موږ نه څوک نشي نیولا چې نه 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 دا خبره نشته بس قسمت مو نده جک شوه ډېره خوشحاله شم خبرې مې سره وکړی ته خوږو خبرو جا ډېر خوشحال شو مونږه ډېر خوشحال شو خپل خپل خبرې کوه جامه کوه د خوستوالو ښځو ته حق ورکوه چې لږ سوچ بدل شي لږ ازاد شي لږ ازاد خیال لږه کې پیدا کړي نن سبا چې د ازادي ورکړي جلکیو ته ښځو ته زمانو ته اوس وخت ډېر بدل شوه د ازادي ډېره ضرور ده ایجوکیشن ضرور ده ازادي ضرور دو دا خبرې کوه د لوخنان د لور آزاد دي مرغه یو خلته درې وای شوی آزاد دي خپای دا خبرې کوي چې خلک آزاد شي خو ډېر ښه خبره بولي پلیز سیو دیس ویډیو موږ اول نه تاریخ کې آزاد دي مونږ ته خو دغه سپی پښتو غولې دي دا چې ورځي مونږ خپله ښایي مونږ خپله تکه دو خپله منځو کې شي درا دروب خپله بیسره کړو لیکن مونږ تاسې باید قوي شو وي ته ها که نه دغه خبره خو زه کوم یو یو کوشش وکړه چې لندن ته روشه دي مونږ کور ته چې ښه خپلې جامه وکړو ډانډې وریجې دې ته پخې کړم دې نیوه یې خورم و دندرون وکسو چې مونږ زړه خوشحال شي سترګو ان شاء الله انګیا ته مې متصمیم نیولی ده درسم ځکه چې مو د افغانستان د پښتنه د مان دومره خویندې چې د ټول ول ته دي زه زرمون لرم چې تاسې ټول وینم زه درسم که خدای کې یو خون یو کوشش وکړه لندن ته راشه آی لوف یو ټو د موږ ویډیو سیو کړه په ما خدای خدای په مان رضا کله کله موږ سره جام وای څومره خوږې خبرې وکړې مونې خپل وطن ښځو جار شم داسې مندورې خبرې کې ته پوهېږې ښځې څه دي ښځې څه دي خصوصا ښځې کسې مونږ پښتونولي کې د نه کوډ چې دي یو کوډا ده چې اونر ښځه دې وطن روشنایي ده کسې بدون روشنایي سړی ړوند ده مونږ تاسې باید دا وپېږو چې مونږ ښځې ضرورت لرو هر څه چې مونږ چې ښځه حق نه لري عاده خدای غار کې که څرې مونږ تاسې باید اتفاق پیدا کړو کڅری خو زه بل څه غواړم